بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدغه ویډیو کې ان شاء الله موږ تاسو دا ګورو چې لایف سیشن د سلام په لمه سکي څنګه واخلو، یعنی فیس ټو فیس چې ماستر سره موږ کلاس واخلو. نو تاسو دې ډشبورډ کې ګورئ، دلته هم کانفرنس شته او دلته هم شته. مثلا راځو دلته کلیک کوو، دا د استاد لپاره چې استاد څنګه لایف سیشن کریټ کړي او محصل هغه کې څنګه ګډون وکړي. مثلا تاسو رالی کانفرنس ته، دا پریویس دی، دا ډیلیټوم دی ځنه نوې راشي. دلته راځئ نیو ته، او په نیو کې دلته کانفرنس نوم ورکوئ. لیټس سے لایف سیشن فور سمیسٹر دا دی نوم شو، هر سمیسٹر لپاره چې تاسو دغه کوئ او دا اوکے شو. دین وروسته مخکې دین شته سیشن سٹارټ کوي، دلته براشي پارټیسیپینټس په منیج کوي، منیج پارټیسیپینټس. منیج پارٹیسپینٹس کې دلته 8 سټوډنټ، دلته چې کله تاسو رالی صنف انتخابوي، تاسو لایف سیشن کوم کلاس اخلئ، صحیح ده؟ مثلا ټیکنیکل رپورٹ رائټنګ دی یا آی ٹی فنڈامنٹل دی، هر دغه کې تاسو اخلئ، کلاس تاسو اخلئ. لیٹس سے آی ٹی فنڈامنٹل فرسٹ سیمسٹر یا د 8 سیمسٹر سے ټیکنیکل رپورٹ رائټنګ دا ما کلک کولی شئ. ځینې محصل دی ځنه که تاسو انچک بیا هغه محصل نشي کولی چې لایف سیشن څنګه کې جوین کړي، او که تاسو وایئ چې نه ټول محصلین دي لایف سیشن جوین کړي په هغه صنف کې، مثلا دې صنف کې 14 محصلین دي، سیو وهئ او دا محصلین کولی شي اوس جوین کړي. واپس به تاسو یو سټپ بیک لاړ شئ. دلته راځو، تاسو کولی شئ چې خپل دغه ریکارډ هم کوي، یعنی تاسو په دې لمس کې به بیا ریکارډیږي کوم سیشن چې تاسو هغه کوئ، او که سیشن ډایرکټ سٹارټ کوئ دی ځنه بیا تاسو کله سیشن خلاص شو کولی شئ ډیلیټ هم هنګ کوي. صرف یو یادونه کوم چې تاسو دلته وکمه، هغه دا ده چې لایف سیشن دپاره ډیر قوي انټرنیټ ته ضرورت دی، یعنی استاد باید ډیر ښه انټرنیټ ولري سپیډ، او همدارنګه محصلین چې غواړي لایف سیشن جوین کړي، چون د لایف ویډیو سټریمینګ دی، هغوی هم باید ښه قوي انټرنیټ باید ولري، ځکه سلو انټرنیټ باندې دا لایف سیشن نه کیږي. راځو سٹارټ ته، استاد شروع کوي. کله چې سٹارټ وهي دینه وروسته محصل کولی شي شي دا لایف سیشن څنګه کی جوین کی. له دینه وروسته به تاسو ته دا لایف سیشن یو څه آپشن درکړي چې ته مایکروفون استفاده کړي، نو تاسو بوئ چې موږ مایکروفون استفاده کوو، او که تاسو ته لیسنر صرف یې بیا کولی شئ شي بل نه. نو دلته ټیسټنګ لپاره کېدای شي ګوره تاسو دوه خبرې وکړئ چې هلته سر ریکارډ کیږي یس، نو تاسو ورته صرف دغه ورکوئ چې زما آواز صحیح دی. دلته راځو، دې کې چیټ دی او ویب کیم دی او آډیو ده او ایموجی دی، دا آپشن دی پکې، سکرین شیئر کیږي پکې. ساده زه تاسو دا وایم چې اول دا دی چې استاد که غواړي چې مثلا ویډیو دغه کې دې ځنه راځي سکرین او سکرین شیئر کې، دلته راځي لیو آډیو، هغه دې ځنه دی، دې ځنه تاسو دا کوم چې تاسو ټول بار ګورئ دې ځنه موږ ایډیټنګ کولی شو. خو مهمه خبر دا چې څنګه به موږ تاسو یو پریزنټیشن دوی سره شریکوو. دلته ایډ ته راځئ، دلته که تاسو وګورئ اپلوډ پریزنټیشن او شیئر ان ایکسټرنل ویډیو، که تاسو سره کمپیوټر کې یو ویډیو یا هغه غواړئ محصل ته پلی کوئ هم کولی شئ، او که تاسو وایئ چې اپلوډ ا پریزنټیشن دې باندې کلیک کوو، دلته اپلوډ ته راځئ. اپلوډ کې لیټ سے ما فرسٹ ما 8 سمسر سره زه راځم دلته، او په دې کې مثلا ما اکیډمیک رپورٹ رائټنګ، او دلته لیټ سے فرسٹ سمسر فرسٹ لیکچرز اپلوډو دې ته به تاسو منتظر کیږي ټو بی اپلوډیډ، چې دا اپلوډ شي. خو به خیر دلته به اپلوډو وهئ تر څو پورې شي دا اپلوډ شي. چې کله دا اپلوډ شو بیا کنورټ کیږي، او د کنورټ کېدل نه وروسته بیا موږ تاسو مخکې ځو. ښه، دا پریزنټیشن اوس اپلوډ شو، دې نه وروسته استاذ کولی شي چې دوام ورکړي خپل درس ته، محصل ته خپل درس شروع کړي، که مثلا استاذ ځان ته فل سکرین کوي فل سکرین هم کولی شي، او همدغه شان که استاذ درس ورکوي مخکې، نو دلته ایډیټر شته، تاسو کولی شئ چې دې نه استفاده وکړئ، چې ټیکس لیکئ تاسو یا مثلا قلم نه استفاده کوئ. دلته دې ځای کې تاسو کولی شئ چې دغه چینج کړئ،
دزړه لټومه او دلته راځي تاسو بل دغه راخلي په حساب باندې پام دی او ریکټینګل دی مطلب ټرایانګل دی او ټیکس تاسو لیکي که غواړئ چې تاسو نور شیپونه راواخلئ نور شیپونه هم دلته شته ښه لکه دا د ایډیټر دپاره دی که چې تاسو داسې ورکوئ په سکرین باندې اوس لیکئ نو بیا کولی شئ دې نه استفاده وکړئ مثلا استاذ غواړي چې خپل د ویب کیم هم هغه کې آن کړي تر څو محصل له وګوري تاسو راځئ ویب کیم ته او دلته ویب کیم کې تاسو کوالټي دغه کوئ راځئ مثلا شیر ویب کیم چې زه دې هم هغې ته ښکاره شم نو په دې وخت کې چې دی بیا استاذ هم په دغه ځای کې محصل ته ښکاري او هم ورته پرزنټیشن ښکاري محصل کولی شي چې فیس ټو فیس استاذ هم وګوري که تاسو غواړئ چې مونږ دغه خپل مکمل سکرین محصل سره شیر کوو مثلا دغه ټول سکرین و سره شیر کوو تاسو کولی شئ مکمل سکرین هم د محصل سره شیر کړئ اوس صرف محصل ته ستاسې دغه ساحه ښکاري چې هغه کې یو پرزنټیشن دی او یو دغه تصویر دی زه دا ویډیو سټاپ کومه چې سره پرزنټیشن محصل ته ښکاره شي که تاسو غواړئ مکمل سکرین بیا دې ځنه مکمل سکرین یعنی مکمل سکرین کې بیا انټایر سکرین چې هغه کې دا مینوګانې هم راځي صرف وینډو هم شیر کیږي او کروم ټیب یو یو ټیب هم پکې شیر کیږي زه فکر کوم دې ته دومره ضرورت نه خو احیانا بیا هم کله وسه داسې کوي چې یوټیوب کې ویډیو محصل ته پلی کوي بیا تاسو دې باندې کلیک کوئ او دلته شیر سکرین ووهئ مثلا که ما دا شیر سکرین ووهو نو په دې صورت کې که تاسو اوس وګورئ مکمل سکرین زما شیر کیږي محصل سره دغه تاسو ګورئ دغه ټیبونه هم محصل سره شیر کیږي نو زه که نه غواړم چې مکمل سکرین محصل سره شیر کوم دلته راځئ تاسو واپس او ښه سکرین سټاپ کوئ دغه آیکن که تاسو ګورئ سټاپ شیرنګ سکرین هغه خلاص شو اوس همدغسې زه کولی شم چې نارملي خپل پرزنټیشن ورکم او محصل د پرزنټیشن څنګه وکړي استفاده وکړي او محصل هم کولی شي چې دا ریکارډ کړي ځان ته استاد هم کولی شي چې ریکارډ کړي دا ځان ته ځکه چې استاد او محصل دواړه وروسته بیا کولی شي چې خپل ریکارډ وګوري په ایل ایم ایس کې ښه مثلا تاسو غواړئ چې دا سیشن دی که دې ځنه ریکارډ ووهئ دې ځنه هم ډایرکټ ریکارډ سټارټ کیږي غواړئ چې درس هم خلاص شو او سیشن چې دی وایند اپ کوي مخکې تاسو ما یادونه وکړه چې دې ځنه تاسو کولی شئ چې یو پرزنټیشن یا ویډیو اپلوډ کوي ښه کویک کول دی ده اوس راځو که تاسو غواړئ چې مثلا سیشن کلاس درس هم خلاص شو غواړئ چې سټاپ یې کوي دې ځای ته راځو او په دې ځای کې تاسو کولی شئ چې اینډ میټینګ میټینګ اینډ کوي او که لاګ اوټ مو ولو تاسو مکمل د سیستم نه بهرېږئ مثلا زه میټینګ ختمومه اینډ کوم دا زما سیشن اینډ شو صحیح ده واپس زه دې ځای ته راځم اوس مهمه خبره دا ده چې محصل به څنګه کولی شي چې مثلا دغه شي محصل لاګین شي دلته او هغه به سره کوم جوین کوي هغې دپاره به زه تاسو ته زه لږ دا ویډیو سټاپ کوم تر څو پرې زه یو محصل ایډ کړم بیا به تاسې ښه زه اوس د محصل په ډیشبورډ کې ما د محصل په ډیشبورډ کې محصل که هغه وخت استاد چې ته لایف سیشن ورکوي محصل له ځل د کانفرنس سره او په کانفرنس کې دلته ګورئ جوین کانفرنس وهي لایف سیشن وهي یعنی نه دقیقې مخکې دا کریټ شوی دی ویډیو هم ځان ته کولی شي ریکارډ کړي محصل چې اوس کوم کلاس مکمل کلاس ریکارډ کیږي دلته جوین وهمه زه او په جوین کې دلته کلیک هیر چون زه ځکه بیک ډایرکټ رالمه چې ما استاذ سیشن هلته چې کړی ټرمینیټ کړی دی کله چې سیشن ټرمینیټ محصل سیشن نشي جوین کولی ما سره یو براوزر دی یو کمپیوټر دی نو په دې کې ات د سیم ټایم استاذ او سټوډنټ نشي کولی چې جوین کړي نو په دې خاطر باندې مانې محصل د ډېر زیات صرف جوین کړي چې جوین کړي هلته استاذ سره ریکویسټ راځي استاذ یې الو کوي چې الو شو بس هغه محصل کولی شي چې سیشن جوین کړي او محصل کولی شي چې مثلا سوال هم وکړي خپله کیمره آف کوي کیمره آن کوي آډیو آف کوي آډیو آن کوي دا د محصل په لاس کې دی استاذ هم کنټرول لري چې محصل باندې کیمره آف کړي محصل مطلب وایس میوټ کړي نور همدغسې شکل باندې لکه څنګه چې زوم کې کار کیږي یا مثلا سکایپ کې کیږي ویډیو کال کیږي هماغسې ساده انټرفیس دی هم دی دغه وایي یوه ساده ویډیو چې استاذ څنګه لایف سیشن اخیستلی شي یو شی مانا لایف سیشن کې هیر شو
الته چټم شته مطلب دا د کوم حاصل کوم سوال لري او ساسره ډایرک کولې چې مطرح کی او حاصل لاس چې کی او ساس ګور چې لاس چې کوم حاصل هغه نو ورس او ساس کول هیڅ جواب ورکي نو دا یو شارټ ویډیو ده لدی چې تاسو ته مفید ګرځیدلی که بیا هم کوم سوال ان شاء الله زه خدمت کوم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ